Hello and welcome to How with Abdul YouTube channel. Dear friends, how can we create invoice in Excel? مونږه په Excel کې invoice څنګه جوړولی شو؟ نو راځئ ورکینګ شیټ ته ځو او دې باندې کار کوو. د ټول ناول به مونږ څه کوو؟ د ټول ناول مونږ له پکار دی چې مونږ ډیټا انټري وکړو، د هغې نه پس په فارمیټینګ کوو او بیا فارمولاز اپلای کوو. رایټ، ښه طریقه دا ده. نو ټول ناول څه کومه؟ زه هیډینګ اچوم د انوایس INVOICE انوایس. زه په انټر سره راکوزیږم. انوایس کې مونږ سره څه پکار وي؟ سیریل نمبر پکار وي ټول ناول. نو زه سیریل نمبر اچوم. رایټ، سیریل نمبر ما واچولو. اوس په ټیب باندې نیکسټ سیل ته ځم. په ټیب باندې چې نیکسټ سیل ته رالم، اوس مونږ سره څه پکار دي؟ آیټمز پکار دي. آیټمز نه پس مونږ سره کوانټیټي پکار ده. کوانټیټي شو. رایټ، بیا مونږ سره څه پکار دی؟ پرایس پکار دی. او بیا مونږ سره څه پکار دی؟ ټیب سره زه راځم نیکسټ سیل ته. رایټ، ځان سره یاد ساتئ. بیا څه کومه؟ ټوټل. انټر سره لاندې راکوزیږم. سیریل نمبر اچوم 1 2 and 3. ما سیریل نمبر واچو. سیریل نمبر سلیکشن علم او لاندې ډریګ کوم چې ما سره اتوماتیک څومره سیریل نمبر مونږ ته پکار وي چې هغه راشي. دې باندې یو فارموله هم ده، هغه به زه نیکسټ ویډیو کې بیا ستاسو سره شیر کوم. فلحال دې باندې فوکس کړئ. مونږ سره 9 سیریل نمبر راتلل. رایټ، آیټمز کې زه څه اچوم؟ فار ایگزامپل مونږ سره لیپټاپس دي. رایټ، لیپټاپس دي. رایټ، بیا مونږ سره څه دي؟ انټر کوم. لیپټاپ نه پس مونږ سره دي کیبورډ دي. BOARD. داسې سپیلنګ دی، که سپیلنګ کې مسټیک راځي نو معذرت غواړم، خو مین شی دا دی چې مونږه دا زده کړو چې مونږه انوایس څنګه جوړولی شو. رایټ، په هغې کې فارموله دي، د هغې د فارمیټینګ دی، د هغې د ډیزاین دی. رایټ، نو دا زده کړه پکار ده. نو فوکس آن د سکرین. رایټ، اوس څه کومه؟ کیبورډ نه پس مونږ سره ماوس فار ایگزامپل پکار دی. MOUSE ماوس پکار دی. رایټ، انټر کوم. بیا مونږ سره څه پکار دی؟ DVD پکار دی. CPUs دي یا مونیټرز دي. MONITOR. رایټ، مونیټر دي. بیا مونږ سره څه دي؟ SDD دي یا زمونږ سره هیډفونز دي. هیډفون دي. رایټ، یا زمونږ سره سپیکرز هم کېدای شي. سپیکرز. رایټ، کوانټیټي کې مونږ څه کوو؟ کوانټیټي کې مونږ ته د دې مقدار پکار دی چې زمونږ سره لیپټاپ څومره وي. نو لیپټاپ دی مونږ سره 1 پیس وي. رایټ، 1. بیا یې زمونږ سره کیبورډ دی څو هر شوي؟ 2 دي هر شوي. ماوس دی مونږ سره 4 هر شوي دي. DVD مونږ سره 5 هر شوي دي. CPU زمونږ سره 2 هر شوي دي. مونیټر زمونږ سره به 3 والو. SSD به 4 والو. هیډفون به 5 والو. سپیکر به 1 والو. رایټ، بیا مونږ سره پرایس کې پرایس به مونږ د دې اچو چې لیپټاپ پرایس زمونږ سره څه دی؟ 25,000. رایټ، انټر سره زه راځم. زمونږ سره د کیبورډ پرایس سره فار ایگزامپل 250 دی. زمونږ سره د ماوس څه کېدای شي؟ ماوس زمونږ سره 500 کېدای شي. 500 یا 550. رایټ، انټر سره زه راځم بل سیل ته. DVD مونږ سره څو باندې کېدای شي؟ 600 باندې کېدای شي. اگزامپل ورکوم. رایټ، CPU زمونږ سره په څو کېدای شي؟ CPU زمونږ سره په 6000 باندې کېدای شي. مونیټر زمونږ سره په 5000 باندې کېدای شي. SSD مونږ سره په 6000 کېدای شي. هیډفون مونږ سره په 550 باندې کېدای شي. سپیکر مونږ سره په 650 باندې کېدای شي. رایټ، ټوټل ته به راوړو. ټوټل کې به مونږ فارموله استعمالو. دلته کې راځم مونږ سره سب ټوټل پکار دی. سب ټوټل. رایټ، سب ټوټل شو مونږ سره. انټر باندې راکوزیږم. دلته ما سره څه پکار دی؟ ډسکاونټ پکار دی. ډسکاونټ شو ما سره. دلته کې ما سره څه شو؟ بیلنس شو. رایټ، اوس څه کوو؟ اوس د دې لږ فارمیټینګ کوو. انوایس نه شروع کوم. دا راځم دا مرجن سینټر کوم. دا مرجن سینټر کو. دې ځای نه مونږه مرجن سینټر مونږ سره الاینمنټ کې هوم ټیب کې الاینمنټ کې مونږ سره مرجن سینټر دی. دا ریپ ټیکسټ دی. دا زمونږ سره الاینمنټ دی. رایټ الاینمنټ دی. سینټر دی. لیفټ دی. رایټ، دا مونږ سره ټاپ الاین دی. دا مونږ سره میډل الاین دی. او دا مونږ سره بټم الاین دی. دا مونږ سره فونټس دي. فونټ سایز کې مونږ دا بولډ کولی شو. کنټرول B سره هم کولی شو. دا مونږ ایټالیک کولی شو. دا کنټرول I سره هم کولی شو. دا مونږه انډرلاین کولی شو.
د کنټرول یو سره هم کولی شو. دې ځای نه مونږ د فونټ سایز انکریز کوو، یعنې سایز مونږ غټو، او دا مونږ ډیکریز کوو، یعنې مونږ سایز کمو. دا لږ شان زه سیوا کوم، د 16 پورې راځم. دې ځای نه لږ زوم ورکوم چې مونږ سره دا کلاس لږ کلیر شي. رایټ، اوس څه کوم؟ سیریل نمبر ته راځم. سیریل نمبر، آیټمز، کوانټټي، پرایس اینډ ټوټل. په دې کې څه کوم؟ دا سینټر ته کوم، رایټ، او دا ځان سره بولډ کوم. رایټ، کلر ورته هم ورکولی شو. کلر دا مونږ سره فل کلر دی، فل کلر ته راځو، دا ورته ورکوو. انوایس ته هم یو هایلایټر ورکوو، دا مونږ سره هایلایټرز دي کاینډ اف. رایټ، دا زه هایلایټ کوم دې ځای نه. دا مونږ سره فونټس کلر دي. فونټس کلر لکه فار ایگزامپل زه یو اپلای کوم، تاسو نظر کوئ. هر قسم تاسو دې باندې کولی شئ. لکه فار ایگزامپل زه رالمه، مونږ سره دا کلر صحیح دی، یا مونږ سره بلیک کلر صحیح دی. بلیک صحیح دی. رایټ، مونږ څه کوو؟ دغه شانتې زه دا خو دا مونږ سره وشو. رایټ، اوس څه کوم؟ د دې سلیکشن علمه، دا هم لږ انکریز کوم. دا ما سره انکریز شو. د دې لږ دلته کې ایډجسټمنټ کوو د دې سیلز. رایټ، دې ځای کې زه ډبل کلیک کوم، دا مونږ سره ایډجسټمنټ کېږي. ټیک ته جي، دا هم لږ ایډجسټمنټ کېږي. راځم سیریل نمبر یې زه وایم چې دا دې ما سره په سنټر کې شي. دا به زه سنټر ته کړم. سایز ول لږ سیوا کوو، سایز دې ځای نه سیوا کولی شو. دا آیټمز چې دي، آیټمز زه څه وایم؟ آیټمز دې مونږ سره بورډ شي. رایټ، دغه شان دې مونږ سره دا هم بورډ شي. رایټ، دا بورډ شو. اوس څه کوو؟ دا کوانټټي هم زه وایم چې دا زه سنټر ته کړم، او لږ فونټ سایز ورته انکریز کړم. دا ما انکریز کو، زه رالمه، دا ما الاینمنټ کې سنټر ته کړو. دا به هم دغه شانتې سایز به لږ انکریز کړم، دا به زه سنټر ته کړم. رایټ، اوس فارموله استعمالو. فارموله استعمالو چې equal to quantity multiplied by price. رایټ، دا زه انټر کوم. ما انټر کو. یو کوانټټي مونږ یو لیپټاپ خرڅ کړی به 25,000 روپۍ دی، چې ملټیپلای کړو دې سره نو 25,000 مونږ سره رالی. دا دلته کې د کارنر نه نیسم، دا زه ډریګ کوم لاندې سیل ته. دا مونږ سره که تاسو سوچو کې مونږ سره یو کیبورډ قیمت چې دی هغه 250 دی، او مونږه 2 کوانټټي مونږ خرڅ کړي دي، مونږ سره 500 راغی. دا شان تاسو نور دې باندې نظر واچوئ، دا مونږ سره راغلي دي. اوس دلته کې د دې سم مونږ راوباسو چې د دې ټوټل کم سیل چې ما کړی دی، یو لیپټاپ ما خرڅ کړی، 2 کیبورډه ما خرڅ کړي، ان سو آن. د دې مونږ سم راوباسو. نو څنګه به راوباسو؟ یو فارموله استعمالوم چې equal to sum سم ټیپ سره بریکټ اوپن، او د دې سلیکشن علم، د دې د ټولو سلیکشن علمه بریکټ کلوز کوم د شیفټ سره and enter. ما انټر کو، نو دا ټوټل بل زموږ سره راغی 85,100. رایټ، دا ټوټل بل موږ سره راغی. د سره موږ ډسکاونټ کول غواړو، څومره ډسکاونټ کولی شو؟ سره 1500 به سره ډسکاونټ وکړو. صحیح شو جی. اوس څه کوم؟ بیلنس کې زه راولمه چې دا ډسکاونټ ته ماینس کوم. رایټ، نو equal to sorry equal to sub total minus discount and enter. دی به څومره پیمنټ کوي چې 1500 موږ د سره ډسکاونټ وکړو، دی به پیمنټ کوي 83,600. دا به دې دومره هغه کوي. رایټ، اوس موږ څه کوو؟ اوس موږ راځو د دې ته لږ ډېر بارډر ورکوو. دا زموږ سره تقریبا زموږ سره انوایس تیار شو. راځم دې ته کې فونټس ته راځم. فونټس کې زموږ سره آل بارډرز دي. آل بارډر ما اپلای کوو، دغه شانتې د دې سلیکشن علمه، او دې ته هم آل بارډر ورکوم. دا زموږ سره یو اتوماتیک هغه شو انوایس شو. رایټ، دې ځای کې که تاسو دلته یو کوانټټي زه 5 کما، نو تاسو نظر واچوئ که نه، نو دلته کې به ټول په سب ټوټل کې او بیلنس کې او زموږ سره په دې پرایس کې ټوټل دې کې ټول کې زموږ سره چینجز راځي. تاسو وګورئ، ما 5 واچو، نو 5 ملټیپلای بای 250 نو موږ سره دا راځي 1250 روپیز موږ سره دی راځي. دغه شانتې موږ به دې ځای کې څه چینجز کوو چې ډي وي ډي موږ څومره خرڅ کړي، موږ 10 خرڅ کړي، د یو قیمت موږ سره 600 دی. تاسو وګورئ ما سره اتوماتیک چینج کیږي. دارنګې تاسو یو ډېر ښه فارمیټ نور هم تیار کولی شئ، فارمیټینګ ول هم نور ډېر ښه کولی شئ. دا یو آیډیا وه ما تاسو سره شیر کوله. امید لرم چې تاسو ته به زما ویډیو ډېره ښه لګېدلې وي، تاسو به ترې زده کړه کړې وي. که چېرته تاسو زما د یوټیوب چینل نه زده کړه کوئ، then hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you.